او دلته کې یو د بخیان نه بغیر مرغریب ته دا چار ور ویلې او پرېږدي پسې ارام درته د خرو غوندې ګمانو کي پرېږده چې دا خلک په ډوډۍ پسې ارمانو کي پرېږده چې په ناره باندې شپې د ماشومانو کي او پرېږده چې جبۍ دي شي په تیاو په خوړو پسې او پرېږده چې کوسه په کوسه وګرځي په ورو پسې او پرېږده چې دنیا قبر کې دېکه په نخښه شي نو یه غریبه خوا به میله در باندې یخه شي تا خو به غریبه د جماعت مخالفت کوو تا خو به د سکول په هلکانو بغاوت کوو څوک چې د ورو خوله دي د هغوی به دې صفت کوو نو کېوتې غریبه دا دلته هم خطو کې کېوتې ته خو ډېر زیات مست د څادر نه به دې خطې وې څوک به د سپیکر سر د کارونو نه انکار وکړي داسې سړکونه او بجلۍ به د چا پلار وکړي او دوی خو د دې قام له پوشینګلو یوه لار وکړي د دوی په حکومت کې نه پیسې شته دی او نه ولشته دی او یه غریبه جاهه په جرا کې شرم نشته دی تا خو د پښتون ته ډېر ناجیزه غوندې کار وکړه تا خو په خپل لاس پښتنو باندې بمبار وکړه تا په امریکا غوندې دښمن ګمان دیار وکړه نو ستا حکومت نن د باجول په خاوره څه کوي داسې ظلم خلک په کاتر باندې نه کوي تا خو پښتونخوا د پښتنو په وینو سره کړې ده تا خو خپله خوا په پښتنو باندې سره کړې ده تا خو خپله سیمه امریکې ته حواله کړې ده سونه دې زخمیان کړه باجول کښې سونه مړي شو خلک یې والله په خښېدلو باندې ستړي شو تا خو د پښتون په نوم ګټلی الیکشن دی ډېر دې نن خراب په پښتنو کښې پوزیشن دی تا په باجول کښې شروع کړی اپریشن دی تا خو د پښتون غریب نه وایسته پوستکی نو ای د باچا خان بابا نوسیه دا ته څه کې خو به ویل چې خپله خاوره خپل اختیار به وي دا خو به ویل چې د ظالم په سر ګزار به وي تا خو به ویل چې نوکری به وي روزګار به وي نو تا خو خپل خوری د دې صوبې وزیر اعلا کړه تا خو د دوړو هر یو ګودان ته الا والا کړه تا ایلت ایلت ژونه په یو څوکي داره کړه ورېږو ډېره زرې د مستو کتوی مرداره کړه اوښه اوښه تا هم د قابلې نه خطا لاره کړه او څوک به دې پنډ نه کړي څوک به دې پنډ نه کړي دروغجنه په خبرو کې او لاړې امریکې ته هغوی پټ کړې په ډالرو کې وروڼو دی راته هغوی جواب راکړي هغه راته وایي چې موږ سیاست نه کوو د سړک او د نالۍ موږ له به لاسونه راکوئ در ورولئ سوچ به د پنجاب نه را وباسو د دجلۍ او موږ یې د نیکۍ کار په دنیا کښې هم چادر نه کوو او دا غریبانان چې شي ماړه نو موږ به څه کوو منګ به د غټو بدماشانو ډېر عزت کوو منګ به د غل په یو ګینټه کښې ضمانت کوو او موږ بس په سرحد کښې دا ځل بل شان حکومت کوو موږ لېوني نه چې کتابونه چا له پرې ورکوو غلو له به د دې غریبانانو مشري ورکوو موږ به اوس کښاري بدلوو را بدلوو خلک موږ به د پښتون په نامه کښې غولوو خلک موږ به له پښتو ګټو نو دوی زموږ نه څه غواړي دا غریبانان لېوني شوي دي چې ور غواړي او ورو چې په راوولس سوه منډه ته میلاو شي او په یو ټېلیکستور کښې چې دا ګنده ته میلاو شي شکرونه به وباسي چې کفن در ته میلاو شي او چې را شي د بجلۍ په بل کښې ډبل جرمانۍ نو بیا د نشتلیانو حکومت خو به منې موږ به په اټک باندې یو بورد د پښتونخوا لګوو موږ به په چوکونو کښې بوتان اوس خامخا لګوو او موږ نوکری نه کوو نوکري زموږ کار نه دی زموږ سپندیار دغې خبرو ته اوزګار نه دی او موږ به د راو والا ته کلکه رورولي کوو او موږ به په سوات او باجول کښې بمباري کوو موږ به په یو میل کښې نوکرانو له بدلي کوو مخ به رانه نه ویني یو سړی د خوشحالۍ او موږ به د غریبو په زړه ودروو پولۍ موږ به په سټاډونو د دروغو اعلانونه کوو موږ به د بنیر هر یو غریب ته سلامونه کوو موږ به خپل ممبر دپاره ډېر پروګرامونه کوو او موږ به د سرحد وزیر اعلام راولي دلته غټې منصوبې به د دروغو کوچانو دلته او جبه مو لمده ده بدلوو را بدلوو دی او خلک سادګان دي غولوو را غولوو دا د هغوی منصور دی نو صب په فرمایش باندې یو زوړ نظم بیا هغه ویم خو د هغې نه مخکې یو کېته ده چې نه کېږي د خدای په کور کښې مونځ د سرې ټوپۍ سره او دغه مسله مې د عالم نه اورېدلې ده او دا د ابرهه او د یزید د لښکر نښه ده او د بعضې ظالمانو په کورونو ودرولې ده تا خو به ویلې چې دا سره جنډه زمونږ ده نو څنګه ده غریبه د ګرانۍ اندازه څنګه ده څنګه په شپږ نیم سوه د وړو یوه بورۍ شوله ولې دې رنګ زیړ شو ولې وچه دې مرۍ شوله خوله خو د پورو پیدا کېدو پسې شکرۍ شوله ستا د مشرانو خوا خو نن سبا کښې لنګه ده او څنګه ده غریبه د ګرانۍ اندازه څنګه ده
او پرید دوارو رسو او سنگ اوز پسورو پای کلو بابی گولی اخلی سونه دی خرچه داشنا سونه دیاری اخلی تبا ما شمانو لپس بابی گولی اخلی خدا بده نده دل یزر ونه دی دنگ را او سنگ دا غریبه دا گرانه اندازه سنگ را چاچا میشه دا غریبانو ننفرت کهو چاچا میشه پا دی وطن که بغاوت کهو او چاچا میشه دی وطن مخالفت کهو نو آغا پاکی بیانن را وطنی دا سورنگ را او سنگ دا غریبه دا گرانه اندازه سنگ را او سر دسم لئی که دا بختل بنامو جنگ بوی او جامعه با بخورو که وینج او دری قسمه کپن بوی او غریب استا دا پار عذابو نرن پرنگ بوی او تا خوب ناری واری که دا صوبه زمنگ را نو سنگ دا غریب دا گرانه اندازه سنگ را او دا یو دو شیره بی چی بیخی دا شیطانت محر پزانو لگئی او کم کس چی پا کوده رسول نشانو لگئی دی قام دا دی شپیتا کالا کی کم اتولو اکلا دا دی خبر جاج دی ماهرانو لگئی او من اوت با اولوار کو خدا یو شک با پکی چی دی دی یو الزام پا هندوستانو لگئی اوستی اولی دی بری سخت که خیر من اوت با اولوار کو خدا یو شک با پکی چی دی دی یو الزام پا هندوستانو لگئی او ستیکر سر چسو نکاس پر مری لگولی نو نشتر دی دون استم و کتیمانو لگئی کل کاس پولا ورا پولا وا او کمت کغس خودا چلا وا او چی پا دی سوبا چسو نو کران دی روزانه بدلا ورا بدلا وا او احتساب دی نور و خلق و سروکا پل کسان تی بچ کوا را بچ کوا غریب سم دا ظلم جان دا بانی دل کا پا پولوس از غلوار از غلوار پا حیدر خوند نیکان خلق پیدا کا سش پا تیوی زلوار از زلوار پختون خوانه دا سرمون و اسمان طول کا پلی قوم غروار از غلوار او دا پیسو گتل و خخ کلی مقرا او دا کابل تا چلوار از جلوار او برگرتیا که دا نشتل غوار صاحبا نجیب بابا تا گروار از خدا تیر که دازل خدا با تیر که دازل وارد نشتریانو یا با ندی سوک پل آرد نشتریانو او پا دی ملک که دغنم و بارانو شی خول با شادی پا بازارد نشتریانو او دیکی صدر بوش گنده زاریم سواتیانو ایر که چی ولی دا بمبارد نشتریانو او چی پا یو دستر لنده دا پوری رسی نو مالی دل او بیار ابتارد نشتریانو او تو با جبور آلی شام یوازی نیما نشتریان شو تو بگارد نشتریانو واشی کسی او مگی بلو او مگی بلو او مگی ارکار که کتن ارکار که کون غوالی بابا تیزی لونو که او اسمان تا که خطن غوالی بابا تیزی لونو که او اسی بیسا من دی پا دفترو که وخیصنا او خفلزان که بدلون غوالی بابا تیزی لونو که او دبا دی کوریستی سیونه دی انکم دیک جیارا او غنم که پتون غوالی بابا تیزی لونو که او اولا تره کچرو پا منز کی اولا او بیازان تخلاص اول غواری بابا تیزی لونو کا او واچا و قبضه پا سرکاریز مکا کزما منی او بیازان تخپل اول غواری بابا تیزی لونو کا مطبا واز اول خدا نانو سوئی بیرد وشو او بیا دو پا